د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی گا یاگې. گا یاگې د پښتو په تورو کې شلم توری دی چې د نن ورځې په درس کې به یې ووایو. د کتاب شلم مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غاړ دغه توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا هغه شی چې له ښي لور نه کیڼ لوري ته په مایل شکل حرکت کوي. دا راښیي چې گا داسې لیکل کیږي. د گ توري شکل مو وپیژنده. اوس د گ توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، گ توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ږمنځ او ترې لاندې وږی لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ږمنځ په نوم کې یو ځلې د گ توری راغلی او د وږي په کلمه کې هم یو ځلې د گ توری راغلی چې په سره رنګ لیکل شوی دی. گ د ږمنځ د کلمې په سر کې د لیکل شوي گ توري غږ دی، لکه ږمنځ. تاسې ووایئ ږمنځ. بیا ووایئ ږمنځ. د وږي په کلمه کې د گ توري د غږ شکل په ځانته شکل په منځ کې راغلی دی، لکه وږی، لکه ګلۍ، لکه اورمیږ. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي، لکه ږمنځ. شاباس، اوس مو چې د گ توري غږ پیدا کړ، په دې هم ځان وپوهوئ چې د گ توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په پای کې شکل بدلوي. د گ توری په لیکنه کې دوه ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم گ له بل توري سره په پای کې تړلی، لکه د اورمیږ په کلمه کې. اوس دا ګورئ، گ په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ږمنځ او ترې لاندې وږی لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ږمنځ په کلمه کې یو ځلې د گ توری په ځانته شکل په سر کې او د وږي په کلمه کې هم یو ځلې د گ توری په ځانته شکل په منځ کې راغلی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې ږمنځ رسم شوی ده. پوهیږئ چې ږمنځ یې ولې رسم کړې ده؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د ږمنځ انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د ږمنځ د کلمې لیکل یاد کړئ. د ږمنځ کلمه له څلورو تورو جوړه شوې ده. گ م ن ځ توري چې سره یو ځای شي نو ږمنځ لوستل کیږي. د وږې کلمه له درې تورو نه جوړه شوې ده. و گ یا. د ږمنځ او وږي په کلمو کې مو گ توري لیکل ولیدل. اوس به د گ توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې پکې لیکل شوي دي د گ کارونه په جمله کې. ښه نو، تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه، ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي، لکه دا ږمنځ ده. اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوې دواړه جملې دي چې په هره کلمه کې د گ توري کارونه په سره رنګ روښانه شوې. دا ږمنځ ده. دادا په ږمنځ ږیره ږمنځوي. اوس په همدې تور چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي، خو یو توپیر یا فرق پکې ښکاري. که رښتیا پوه شوي یاست، دا توپیر ماته وښیئ.
شاباس په هر هغه ګتوري مو ګوته کېښوده چې زیړ دی. ګورئ دلته څلور ځلې د ګتوري راغلی دی. اوس نو قلم راواخلئ او د هر زیړ ګتوري پر سر ګتوري ولیکئ چې د ګتوري لیکل مو زده شي. دا کار ځکه کوو چې د دې تور چوکاټ د پاسه په کیڼه خوا کې په زیړ چوکاټ کې درته لیکلي دي د گا د کارونې ځایونه روښانه کړئ. د گ توري ځان ته شکل لیکو. ډېر ښه، په تور چوکاټ کار وشو. اوس راځو شنه چوکاټ ته چې نورې جملې زده کړئ. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. په شنه چوکاټ کې وګورئ دلته جملې په تور رنګ او هر د ګتورې په سره رنګ راغلی دی. اوس په همدې شنه چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي. دا ځل مو هم د نښې منځ وویشت. په هر هغه ګتورې مو قلم کېښود چې زیړ رنګ لري. دلته هر ګتوری په زیړ رنګ لیکل شوی دی. یو ګتوری د وږمې د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی. بل ګتوری د سپوږمۍ د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی دی. بل ګتوری د وږي د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی دی. د وږمې پلار غنم وریبل. او دویمه جمله داسې ویل کیږي، سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. اوس قلم راواخلئ. دا په سپین او زیړ رنګ چې د وږمې پلار غنم وریبل لیکل شوي پر سر یې ولیکئ چې لیک مو زده شي. او همدارنګه سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل د جملې په سر ولیکئ. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د براشو سره چوکاټ ته دا پورتنۍ ټولې جملې پکې راوړي دي. دا ګومنز ده. دادا په ګومنز ګیره ګومنزوي. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. د همدې جملو تر څنګ بیرته همدا جملې لیکلي دي، خو توپیر یې دا دی چې په هر شنه او تور چوکاټ کې هر ګتوری په مختلفو رنګونو راغلی دی. خو په دې سره چوکاټ کې ټول توري په سپین رنګ لیکل شوي دي. اوس نو قلم راواخلئ، د دې سپینو جملو پر سر ولیکئ چې لیکل مو زده شي. که زده مو نه وي نو دا سبق له ځانونو سره بیا بیا واورئ. دا ګومنز. دا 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 پ Gira Gomanzavi.
د واغمي بلار غانم وريبل فوغمي. د غنم وغي راتول كرل ترسر چوکات لان ده خر چوکات ترازو د خړ چوکاټ په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ چې په سره رنګ لیکل شوې ده. ورخطا کېږئ ما د تمرین په معنا مو پوهوم. د یوه کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادیږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کیدای شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کیږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ، راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د ګ توری لیکل شوی دی. د دې هر یو ګ توري د پاسه ګ توری ولیکئ. کله مو چې هر ګ توری ولیکه، کیڼې خوا ته ځیر شئ. څلور جملې په ټیکي ټیکي خط لیکل شوي دي. د هرې یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا ګومنز ده. دادا په ګومنز ګیره ګومنزوي. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. بیا په همدې خړ چوکاټ کې دوه کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس تکړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې ګ تمرین وکړئ. د ګ توري یوازې شکل لیکو او په سره کرښه د بل توري سره د تړلي ګ توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا ګومنز ده ولیکئ او په توره کرښه دا دا په ګومنز ګیره ګومنزوي ولیکئ. د ګ توري یوازې شکل لیکو. د ګ توري یوازې شکل لیکو. د ګ توري په پای کې شکل لیکو. د ګ توري په پای کې شکل لیکو. د ګ توري په پای کې شکل لیکو. د ګ توري یوازې شکل لیکو. د ګ توري یوازې شکل لیکو. د ګ توري په پای کې شکل لیکو. دا ګومنز. دا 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 پ گو منز گیرا گو منزوی. د واغمي بلار غنم وريبل فوغمي. د غنم
کړل. د ګتوري یوازې شکل لیکو. د ګتوري یوازې شکل لیکو. د ګتوري په پای کې شکل لیکو. دا گو منز دا واگمی پلار غانم وریبل. په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د ګتوري شکلونه لکه ګلی، ورمیک. یوازې داسې لیکل کیږي. له نورو تورو سره ګډ په پای کې داسې لیکل کیږي. کلمې مو زده کړې: ګومنز، وږې، ګلی، اورمیک، دا، دادا، ګیره، ګومنزوي، پلار، غنم، وریبل، وږمې، سپوږمۍ، راټول، کړل، کارونه، جمله، زایونه، روخانه، تمرین او داس نور. لدی ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب تر لاسی لپاره پته ده lls@leval.com 003 وسواتیا وویشت څلوېښت څلوېښت. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښوونځي تګلاره وګورئ.